topic زمون سره د Avogadro's number. دا ساينټیسټ Avogadro دا ټول اول هغه ډیزاین کړی دی. Avogadro نمبر چې دا یو نمبر دی. څنګه چې موږ وایو یو کیلوګرام، څنګه چې موږ وایو یو درزن، په درزن کې 12 شیزونه دي. دغه په یو ګلاس کې 144 شیزونه دي. دغه شانتي په Avogadro نمبر چې دا هم یو خاص نمبر دی چې دا Avogadro چې دی هغه ډیټرمین کړی دی، هغه معلوم کړی دی. Avogadro's number چې څومره نمبر دی؟ Avogadro number د ډیفینیشن نه به موږ ته پته ولګي چې دا وایي the number of particles present in 1 mole of substance په یو مول سبستانس کې چې څونه پارټیکلز دي. پارټیکل مین ذرات. په یو مول سبستانس کې چې څونه پارټیکل دي دا زموږ سره یو Avogadro نمبر دی. اګه موږ هر شي راواخلو خو چې یو مول سبستانس راواخلو ان 1 مول سبستانس کې څونه پارټیکلز دي نو دا Avogadro معلوم کړلی، یعنی مطلب 1Na مطلب 1 Avogadro نمبر. دا مطلب لیکل Na 1 Avogadro نمبر څومره دي؟ په یو مول سبستانس کې څونه پارټیکل دي؟ هغه دي 6.023 and 10 to the power 23 entities یا 23 particles. نو زموږ سره یو مول سبستانس دی هغه کې څونه پارټیکل دومره دي. اوس که دا موږ نیم مول کو چې دا پارټیکل به کم شي Avogadro نیم هاف Avogadro نمبر به شي. که دا موږ دوچن کو 2 مول راواخلو نو مطلب دا به دوچن شي. سیدا دغه زموږ سره 1 Avogadro نمبر دی برابر دا پارټیکل چې دي دا پارټیکلز دا اټمز هم کېدای شي آینز هم کېدای شي او مالیکیولز هم کېدای شي. مطلب زه یو مول واټر راواخلم، سره والا 1 مول واټر راواخلم. 1 مول واټر چې راواخلم نو مطلب په دې کې 6.023 and 10 to the power 23 واټر مالیکیولز دي. سره دا شان دي که زه یو مول هایدروجن اټم راوالم. هایدروجن اټم مطلب 1 ګرام چې موږ څه ته وایو، موږ تیر کلاس کې ویلي چې مول څه ته وایي. نو یو مول هایدروجن چې راواخلم هایدروجن مالیکیول نو په دې کې به هم 6.023 and 10 to the power 23 هایدروجن مالیکیولز موجود دي. دا شان دي که زه یو مول آینیک کمپاوند راواخلم، آینیک کمپاوند لکه مطلب سوډیم کلوراید، نو په دې کې به 6.023 and 10 to the power 23 فارمولا سوډیم کلوراید فارمولا یونټ سي. سوډیم کلوراید فارمولا یونټس به موجود دي. نو ها بیا زموږ سره لکه موږ له نمبر اف پارټیکلز راکړي، نمبر اف پارټیکلز موږ ته وایي چې په دا دې کې څو مول دي. دا قسم کوېشن بیا راځي. یا موږ له نمبر اف مولز راکړي چې دا په څونه پارټیکلز شي. نو بیا زموږ سره مولز او نمبر اف پارټیکلز یو ریلیشنشپ دی چې هغه به اوس موږ ووایو. او د Avogadro نمبر یو ریلیشنشپ چې دی هغه په دې فارمولا باندې دی. مول از ایکوال ټو نمبر اف particles او ډیوایډ بای Avogadro's نمبر. Avogadro نمبر عام طور موږ چې Avogadro نمبر لیکو یا د دې نمبر چې لیکو 6.023 and 10 to the power 23. نو موږ له مختلف قسمه سوالات راکړي. لکه مثال طور یو کوېشن راکړی، یو دوه قسمه کوېشن دی پاسبل دي چې موږ له راکړی مولز راکړی کوېشن کې مولز راکړی او جواب رانڅه غواړي نمبر اف پارټیکلز غواړي. نمبر اف پارټیکلز څونه پارټیکلز به څونه مالیکیولز به آین به یا به اټمز وي. نو هغه موږ په دې اکویشن باندې سالو کولی شو. یا موږ نمبر اف پارټیکلز راکړي او زموږ څه غواړي نمبر اف مولز غواړي. نو هغه هم موږ په دې اکویشن باندې کولی شو. مولز ایکوال ټو نمبر اف پارټیکل ډیوایډ بای Avogadro نمبر. زه یو اکویشن کوم جنرال اکویشن حل کوم چې لکه یو کوېشن دی چې how many carbon dioxide molecules in 5 moles of carbon dioxide. 5 mole carbon dioxide دی نو په دې کې به د carbon dioxide څونه مالیکیولز دي. نو په دغه اکویشن باندې موږ حل کولی شو. 5 moles د اکویشن د مول از ایکوال ټو نمبر اف پارټیکل ډیوایډ بای Avogadro نمبرز. دا نو نمبر اف پارټیکل زموږ نه غواړي دا Avogadro نمبر په مزه اخوا د مول سره ملټیپلای کوم. زما سره ګورئ سولوشن ته په شارټ کټ کې ویم چې دا نمبر اف پارټیکلز او مولز موږ ملټیپلای کوو نو نمبر اف د Avogadro نمبرز او مولز ملټیپلای کوو نمبر اف پارټیکلز موږ سره راشي. نمبر اف پارټیکلز نو دلته نمبر اف پارټیکلز دي کاربن ډای اکساید مالیکیولز دي.
particles या carbon dioxide molecule. Carbon dioxide. Now, like a number of carbon dioxide molecule. Now, a particle is a number of carbon dioxide molecules is equal to this is matters we multiply mole multiply by Avogadro number 5 or into Avogadro was number 1 in able yeah but the deep is 5 multiply by 6.023 in 10 to the power 23. Now that's the 30.115 and 10 to the power 23 carbon dioxide molecule. Actually, that's a scientific pump on the Myohor on the show 3.0115 and 10 to the power 24 carbon dioxide molecule. Now, Saraba, number of particles मालूम शो. और यदि उल्टे चीज़ तो जो अपना कोशिश हो गई, अब स्वाद लिखे.